سپین شعر در سره شریکوم یون صاحب. یو درې بیته ترې مخکې و، ای د نازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده، ای د نازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده، ته څه خبر یې لوږه څه ته او تنده څه ته وایي، او ته چې پیدا شوې په ککو کې درته شات څڅېدل، زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه، او تا چې قدم کېښود دیګونه ولسونو خوړل، زه د مور غېږ کې جام په لاس ستاسو کوڅه کې ولاړ. او یوه قصه درته کوم خاندئ به نه راپورې، ستاسو به خوښه شي که نه خو د زړه بوج سپکوم. په حقیقت کې اډانه نه وه او نه وي شوي، بیا په آخر کې راته ووایه کاذب تورابه. داسې قصه وه چې زمونږ یو د لرګي صندوق او د صندوق مخه د لاس په ټوکایي جوړه وه، یوه حصه کې یو زنځیر او یو غټ کلب پروت و، هغه صندوق کې به مې مور زمونږ جامې کېښودې، او بیا ناڅاپي مې یو ورځ هغه صندوق ولیدو، خو چې کتل مې نو د خان کاکا د مال ځای کې و، او څه درته ووایم هو بهو زمونږ صندوق و. په یوه ساه مې تر خپل کوره ځان راورسو، مور ته مې وویلې ادې زمونږ صندوق څه نه دی، هغه صندوق خو د خان کاکا څاروي ګیا خوري. راته مسکی شوه، راته ویې ویل لیونیه زویه صندوق او په هغې صندوق کې فرق نشته، بس دومره فرق دی چې موږ پکې جامې کېږدو، زه دا منمه چې هغوی پکې واښه اچوي. ورته مې ویلې ادې خبره شوې به یې، زموږ د کلي خلک وایي چې سبا اختر دی، دې ځل اختر به په زړو جامو کې نه تېروم، تا خو ویلي و چې تاله مې جامې کړي دي. او یوه رنګینه شان جوړه یې راته وښودله، د خوشحالۍ نه په ما یو نه دوه ځلي اختر شو، د خوشحالۍ نه په یو ډوله کوره ووتمه، له ډېره نازه مې غرهاری د موټر شروع کړو، زړه کې مې ویل چې سیالي مې برابره شو، اوس په یوه ساه به یې تر لوبغالي پورې ورسېدم، ښې ډېرې بڼې مې د کلي په کوڅو کې وکړې، لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راته وکړو، د خولې هارن به مې وهلو، بریک ته هم ودرېدم، په لاره لاره مې دوه درې ماشومان هم ووهل، د خوشحالۍ نه مې په هېچا نظر نه لګېدو. او په یوه منډه مې تر کوره ځان راورسوه، د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې یې وړلې، خو چې کتل مې د ګاونډ نه یوه ښځه راغله، او مور ته مې ویلې چې پلانۍ جامې دې وګنډلې، د دې خبرې سره یې سم هغه جوړه واخیسته کومې چې ما ته مور ویلي و چې ستا جامې دي، خو ما یې د لاسو نه راکش کړې دا زما جامې دي، هغې په ډېره بدسترګۍ ما ته پیغور راکړو، مور ته مې خپله مزدوري ورکړه او یې ویډلې. او زه په ژړا شوم او مور ته مې ورمنډه کړله، هغې سینې پورې جوخت ونیولم ښه د لاسه یې راته راکړه خو قانع یې نه کړم، او دومره مې وژړل چې تاسو خبر یې ژړېدلو کې بلا خوند دی چې د خفګان نه یوې ګرمې تبې ونیولم، او اخر مې مور راته سوګن په یوه جوړه وخوړو، ویل ته وده شه زه د شپې تالا جامې ګنډمه، او د ټیکري په یوه پیسکه یې سر وتړلو، تاسو یقین وکئ بلا مودې تېره شوې، خو هغه ښځه مې اوس هم په سترګو ښه نه لګي. بیا د سهار د ملازانه سره ډزې وشوې، خو دغه ډزې د اختر پسې لا تیزې شولې، خو چې راویښ شوم مور مې ناسته وه جامې ګنډلې، د ویښېدلو سره سم مې بیا اصرار شروع کړو، هغې ویل راته چې صبر وکړه، زه صبرېدم چېرته، په خپله خبره ټینګ ولاړو، شاید چې نور حوصله ور پاتې شوې نه وه، او راته معلومه شو چې خدای ګو دا جامې هم پردۍ دي، او دومره یې ووهلم چې په پرتو خاورو راوغورځېدم، بیا ویده شوم، او بیا دوباره زه د ملګرو په دې شور راویښ شوم، خو چې کتل مې حویلی کې ماشومان ولاړ وه، او د اختر په ګلورینو جامو ټول سنبال وه، او مور مې ویل ورته چې ودرېږئ میوه در کوم، چې تر کوټې پورې راتله نو ما ځان بیا ویده کړو، ولې چې زما او په هغې جامو کې ډېر فرق و، او کوټې ته راغله د کټوۍ نه یې د غنمو نینې په خپل پلو کې زر واړولې، بیا ووته، او زه نور پوه نه شوم، خو د مور مې یو خبر واورېده، ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه، خو ماشومانو د غنمو نینې وانه خستې، مور مې په ډک پلو په ستو قدمونو راغله، هغه نینې په یو چت جام کې ور واړولې، په سوچ کې کېناسته، تندي ته یو لاس ورکړو، بیا یې د سترګو نه د غټې اوښکې راغلې، بیا پسې نورې راغلې، بیا زه په خړ مخ له پرتو خاورو راپاڅېدم، ورته مې ویلې مورجانې زه جامې نه غواړم، خو په دې مې پوه کړه چې د هر اختر کې ولې ژاړې، ویل مطیع الله ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې،
هذا القياس. یو سپین شېربل و. زمونږ تر څنګه د خانخیلو کلیه منو چې تاسو فطرتي خانان یئ، خو موږ هم پوزه باندې مچ نه پرېږدو او په موږ به دا خرمستي نه خرڅوئ. منو چې تاسو معزز خلک یې، هر څه چې وغواړئ همغه کېږي. موږ پیداوار یو د دې خړې خاورې، زموږ کفن به هم د دې خاورې وي. ستاسو بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چراغان شپه وي. زموږ بچي لا سپلای نه پېژني، د شپې د سر لاندې سنګل ماته کي. زموږ او ستاسو ترمنځ فرق نشته، بس دومره فرق دی لکه ځمکه او اسمان. دا ارتفاع موږ په سر سترګو منو، بې انصافي مې شاید نه وي کړې. زموږ د خاورو کوټڼخې چېرته دا ستاسو برجورې کلا، زموږ د خاورو بوڅلي کورونه، ستاسو برجونه تر اسمانه کابو. ولې به دا ارتفاع نه ورکوم؟ ولې به داسې فتوا نه ورکوم؟ تاسو تیارې د بې علمۍ لرې کړئ، زموږ تر مخه یو پرده جوړه کوئ، موږ راګیر کوئ په یو تور ناورین کې راټول شئ، داسې منصوبه جوړه کوئ چې د مزدور بچی مزدور پاتې شي. داسې یوه لویه سلسله جوړه کوئ، درنه رڼا په سترګو ونه ویني. د تیارو داسې پروشه جوړه کوئ چې د ماښام بچي ماښام الوځي. موږ شاپرکو ته پنجره جوړه کوئ، ستاسو لسونه قلمو ته جوړ دي. موږ ته کولنګ، موږ ته بلچه جوړه کوئ. د شهزادګان بچي وي، زموږ جامې، زموږ مخونه خیرن. تاسو په خپله ستا هر څه معزز، ستاسو خپلوان، ستا میلمانه معزز، ستاسې کوترې او بازان معزز، ستاسو باخي، ستاسو تازیان معزز. منو زمونږ خویندې لوڼه وینځي، د وینځو لوڼه غلامان زیږوي. زه به مزدور یم، زما پلار مزدور و، زما بچی به هم مزدور پاتې وي. ما ته زما وړکتوب ښه رایاد شي چې ما به ګډې او چیلۍ پیولې. اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي، د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه. ما به د ټول کلي پاده پیوله. ماښام به ډانګ په لاس هر کور ته تلمه. زه یو ماښام کې کوڅه کې سپي وخوړم، بیا ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شو. نو خان ویلي سپي په کاڼو ولې چې ته یې په کاڼو ولې، دوی به دې خوري. په ګوډه خپه بیا کور ته لاړم. مور ته مې ویلې چې زه سپي وخوړم. ویل خیر دی بچی، دا د خانانو سپي دي، د هغوی سپي د معززو سپي دي. په ما یې لاس ته شفقت راښکلو، د لوپټې خیرنه پیسکه یې تاو کړه، زما خیرن مخې د خاورو پاک کړو. ویلې بچیه نور پاده مه پیه. او د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلې. جوړې زما په حال غمجنه شوله، همداسې تلې تر ګریوانه پورې. نو ما یې د شونډو سپین پاړونه کتل، پکې د وینو غوټۍ جوړې شولې. بیا دواړه لاسه ګریوانه ته واچول. ما نه لا هغه خیرې هیرې نه دي، او ما نه لا هغه خیرې هیرې نه دي. یار صاحب، منګه د کلو او د بانډولې ونی، منګه د غرو د سردرو لیونی، او دغه د ښار د ښاریو مینان، دغه د ډیرو خوشحالو مینان. دوی ته په پښو کې مینان ارغړي، دوی په سرو شونډو هر وخت پیښې دي. دوی ته مباح دي د شرابو اوبه، دوی ته هر څه په نیم بیا رسیږي. او چې لمر زموږ د خپو تلي وسېځي، په منډه سرپناه ته لاړ شو، د پیچکي د دالان سویرې لاندې چې موږ ودرېدو سو کفر وشو. معززینو ته ګناه ماپ ده، ولې چې دوی فطرتي مهر لري. د پیر اغا د خان ملک زامنو پرون لمونځ نن روژه وخوړه. موږ چې د زل په تار ته ګوتې یوړې، بس پابندي پر رباب ولګېده. خلکو ته یې کاڼې په لاسو کې ورکړل، ویل چې سنګسار یې کوي، زنا یې کړې. بیا د هغې سنګسار ډیري په کاڼو وختل. هلته یې تقریر شروع کړو، موږ ته یې ابجدو کې کنځلې وکړې. موږ ویلې وا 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 ډېر ښه ډېر ښه. چې زلزلو مو وینې وشاربلې، بیا موږ راشنه شو پر اګزاره ځمکه، د ښکلا دښته کې غاټول شو. بیا پسرلی دوی ته خبر یوړو، بیا راغله دوی موږ یې سرکپ کړو. زموږ په وینو یې منګولې سرې شوې، زموږ له وینو یې بنګاوې جوړې کړې، په سر یې واړول. ما مې د مور د جنازې کټله اوږه ورنه کړه. میندو، ما هم د پرښتې په شانتې مور لرله، د مهربانې عاطفې په شانتې مور لرله. ما به د شپې څو وار اوبه، څو وار ډوډۍ غوښتله. ګوړه مې هم د روغ جواري سره چکی غوښتله. که له اسمان و، که له ځمکې، که به و که نه و، ما د شیدو تروو مستو هره کټوۍ غوښتله. خو یوه شپه هم داسې راغله چې دا هېڅ هم نه و، چې ما د نور کله په شان په ژړا پیل وکړ. ښه راته یاد دي چې ما هم ژړل او دې هم ژړل، او زه خو د خپلې لوږې اور په سر اخستی ومه. خدای زما د لوږې اور کې سوځېدله ماته، و ما نن د هغې پرښتې کټ له اوږه ورنه کړه. ما مې د مور د جنازې کټ له اوږه ورنه کړه، چې خدای به زما ځنې راضي وي
که نه نه پوهېږم. و ما ته به یې غېږه کې پناه لکه سپین غر راکړه، ژغورلې لاره به یې رسا لکه د لمر راکړه. پټ د پړونې په مرچل کې مې دښمن سارلو، له دې مرچله په امان مې ټول وطن سارلو. و ما نه کشران زما همزولې مې کاته سپین شوي، خپله مې هم د ګریګڼ بلا ویښته سپین شوي. لکه ماشوم په خوب وده خونه کې چغې کما، اوس هم عادت یم په تیاره خونه کې چغې کما. مور یې اوبه راکړه، زما ګوړه جواری دې څه کړو، هغه زما د پښې ګونګرو او تاویزګی دې څه کړو. ته چپ شه چپ شه، مسافر لاس مې په مخ تیر شي، لکه د مور یو مرور لاس مې په مخ تیر شي. هیڅ بهانو د بهانې کټ له اوږه ور نه کړه، ما مې د مور د جنازې کټ له اوږه ور نه کړه، چې خدای به زما ځنې راضي وي که نه نه پوهېږم. اوس هغه نه یم، اوس هغه نه یم، ستا ازار په ملا وهلی یمه، نیم یمه هسې لکه مار په ملا وهلی یمه، د هجران وږو وږو سپو ته خپلې غوښې اچوم. اوس هغه نه یم، ستا ازار په ملا وهلی یمه، نیم یمه هسې لکه مار په ملا وهلی یمه، د هجران وږو وږو سپو ته خپلې غوښې اچوم. زه هم دا ستا په شان بچو ته خپلې غوښې اچوم. د هجران وږو وږو سپو ته خپلې غوښې اچوم، زه هم دا ستا په شان بچو ته خپلې غوښې اچوم. او داسې به ونه شي چې زما مال او متا واخلي، داسې به ونه شي چې زما مال او متا واخلي، اهل و عیال او د ژوند ټوله سرمایه واخلي. خو ما ته په دې بدل کې هیڅ یوه مور راکړې، ربه زما ناسور پر هر ته یو ټکور راکړې. ورک و اسرو مې د اسرې کټ له اوږه ور نه کړه، ما مې د مور د جنازې کټ له اوږه ور نه کړه، چې خدای به زما ځینې راضي وي که نه نه پوهېږم. مورجانې اوس مې ستا د پښو څپ څپ تر شا نه راځي، مورجانې اوس مې ستا د پښو څپ څپ تر شا نه راځي. تر ډېره څک یم پخلاینو ته زما نه راځي. او زما د منډې ځای معلوم و، تر خپل بریده لاړم، هغې کمر ته مې ځان ورسوو سیده لاړم. ما به ویلې چې له دې ګړنګه ځان غورځوم، پرېمږده له دغې دنګه ځان غورځوم. تر هغې ناست د ګړنګ سر ته په کاته به راغلې، خو ما به هله زور شروع کړلو چې ته به راغلې. او مورې د هغې ګړنګ سر ته سلامي ولاړ یم، تر ډېره بریده دې څارم، په دوه لاسي ولاړ یم. او ورک و اسرو مې د اسرې کټ له اوږه ور نه کړه، ما مې د مور د جنازې کټ له اوږه ور نه کړه، چې خدای به زما ځنې راضي وي که نه نه پوهېږم.